لوري بس كانوا وزعنا نزلة أخرى سلوخو مالا تاوخور چه ماما تاري دا خبري دا پارا خلو جوڑو دا ماتس پاکتی سما غنا صدا سما کسور صدا زبا روڑ تا سویم چه سادا دی گل پشان روکی دا سگا میرے جمگری ریشتے نا پرشاکی لوری صفا خبر ورتو کر چه سارا تعلیم نه دے کر او بل بابر لا وعده نه کړې ستا دماغ خراب شوی د سارا په شان جینې په ټول کلي کې نشته د هغې په شان دیندار نه کمله ته مزداره دومره ده چې د مور د مرګ په پسې ټول کور راټول کړی دی دا ټول کلی غمونه یې په سر ناخیستې دي هر چا په چمګاونډ کې په کار راځي زما دې کون نه جنن جوړ کې جنت مورې واده به زه ځان نه کوم کلي له نه بس وشوه دا خبره او دلته ختمه کړې چې دا خبره دلته ختمه کړې نو بیا به واده له چا سره کوې د ښار هغه دوست سره چې نه کام شته او نه قبیله مورې هوا ډېره خاندانی ده مورې چې ستاسو د سخنه کله دا پیرې کوس شي که نه نو تاسو به د هغې مال حال ذات او قم ووینې وی اوکه د کام چې اوکې ناکام د کام او د ذات تعلق د دولت سره نه وي د خلکو د تربیت سره وي بې شکه ډوډۍ دې د پیازو سره خوري خو په پښتو په نه خو پوهېږې که نه تا به دا څنګه بې شرم او بې حیا جدی چې ځان له پخپله لوب کوري مورې دا وخت تاسو جذباتي ما درته خپله آخري فیصله غور وکړه خو باقي به ځان له سوچونه کوئ